چې پس کې چې په قران شریف لاس کېدم او دا په چوت اواز مې چې الحمدلله ما غلا نه کړی ما کرپشن نه کړی ما د خپل اختیارات او غلط استعمال نه کړی تغیر لند یو مثال دل درکوم د نن ورځې چې تاسو ټول ته پته ده چې ماشوم زما زوی بیمار دی ما نن د اسپتال د میټینګ د لاس خپل زوی خپل ډرایور ته حواله کړو چې دا اسلام آباد ته اسپتال ته بوځه ځکه چې د اسپتال دا مسله چې کم ده دا د عوامو تحصیلي درګې ډېره زیاته ضروري 2013 کې هم سر دی لوټ پی ډی آی لوټ ورکړی دی 2018 کې هم ورکړی دی زمونږ مادري چې کم پارټي ده ادې انکل ته هم پته ده مونږ چې مادري چې کم وو مونږ په نېشنل پارټي کې ځي مادری چې کوم په نېشنل پارټي کې موږ اپریسیشن پس په چینج باندې ارسا موږ چې سو ورکړي اوټنه مو ورکړي په چینج ورکړي مده د خپل ایم پی اس د دې درې کالو د کارکردګۍ په سیل کې اوس د دنوم سره یو ټکی لګاو بابا یې تعمیرات نو زما تاسو ته د میډیا په توسط سره خواسته او دوی له مبارکي ورکوما موږ یې مینه سب ته خلکو داله خبر ورکړي چې بابا یې سویګیس او زمونږ پیر صاحب ته ایم پی اس صاحب ته مولانا صاحب وی بابا یې تعمیرات او بابا یې رو نو ما خو د خو منسترانو سره د تحصیل درګې پون واچو چې ما ته ډیر نه راوړي نو ان شاء الله بیا به تاسو دا غې نه بعد ګیله کوي چې راځم مینه ایم پی اس چې د روډونو کار په سپیډ سره روان دي لکه شان په سوی ګیس کاروم مونږه الحمدلله په تحصیل کې درګې کې په ملکن کې طریقا سره دوم به کار نه شي سونه جی ایم ان ای جنید اکبر وو संभाल भी सकते हैं सब अपने नजरिए पास रखो हम अपना नजरिया रखते हैं सब अपने नजरिए पास रखो हम अपना नजरिया तो खुशहाले मुकदा बखार रोहान के ناستی ولاده د خار روخان د قشان روخان لري او ډیډک چیرمن پیر مصویر خان غازی سره لزی د پرون راسه په سوشل میډیا باندې د ملګرو یو خبره کړی دا چې بای مونږ به د خپل ایم پی اس د دې درې کالو د کارکردګۍ په سیل کې اوس د دنوم سره یو ټکی لګاو بابا یې تعمیرات نو زما تاسو ته د میډیا په توسط سره خواسته او دوی لزوم مبارکي ورکوما چې مونږ په دې ټول تحصیل کې نو ماشاءالله چې ترقیاتی کارونه چې دینو هغه ډیر په زور او شور سره روان دي دا سړک در دې علاقې یو ډیر لوی ارمان وته تقریبا د سلورو 15 شپو کال راسي دا سړک د قشان کندراتو او مونږ خصوصا د خدوپل ولا خلک چې د کرام آباد ولې مونږ په لتیبي باندې تاویګو د دې وجه نه چې دا سړک ډیر زیات خراب وو زمونږ بابای تعمیرات ته ډیر ډیر مبارکي کم زمونږ د سوشل میډیا د میډیا کم ملګری نه ټول ز ډیر شکریا ادا کوم تاسو دلته راغون شو په اعلان تنګ وخت کې او د محفل نم خپل یو خپل اور کړه ز د یونین کونسل چون کې دا روډ زمونږ د یونین کونسل څخه کوټ جدید په علاقه کې روان دي نو ز د سابقه ناظم د یونین کونسل د څخه کوټ جدید فیس باندې د پیر صاحب او دا پیر مصویر خان غازی زمو ایم پی اس اپ ډیډک چیرمن دا غ ډیر ډیر شکریا دا کوم د خپل مهنه صاحب چې زمونږ ایم ان اس اپ تخلق د اعلی خبر کړی چې بابا یې سویګیس او زمونږ پیر صاحب ته ایم پی اس اپ ته مولانا صاحب وی بابا یې تعمیرات او بابا یې روډ نو ان شاء الله چې کم روډونه روان دي په دې تحصیل درګې کې نو هغه ډیر زیات روان دي او ډیر د ترقۍ کارونه روان دي او ان شاء الله د ټولو ملګرو ته دا تسلی ورکوم چې چا کار مم نه پاتې کیږي خپل ایم پی اس اپ ته ویلکم کو او د ټول سخا کوټ جدید طرف نه وته مونږه سلام وایو او ویلکم وته وایو انکل دې ته ټول څنګه زموږه مشران دې بيټي اي او د دوی اپریسیشن پکار دی جی دوی چې سکارونه کوي هغه زموږ د عوامو د پاره کوي او بیا به مو طالبم کو او بیا پس ورزوم چې زموږه دا کارونه دي زماره دې سخا کوټ جدید یو سو مسائل دي چې هغه زونه نوې ما او د سر نه به یو سو مطالبیم کوم چې هغه به دوی په فائدہ کې وي د پی ټی آی په فائدہ کې بوي نمبر 1 خبره خدا دا چې زمونږه ترانسفورمر خراب دی یو پرم ټیک کو په دې من تقریبا 100 کورونه دي جی دا زمونږه هغه افیشنسی چې کم ده کنه هغه نه کمپلیټ کړي سونا چې زمونږه د کور هغه کم ده دی جی دا بدل کې او یو را دلیل ته بل لګوي چینج کې دویمه مطالبه دا مونږه کو جی زمونږه د سخا کوټ چې کم اډیره دی جی ماشاءالله سر ډیر کارونه وکړه نن به وته بیا ویمو په زور به وته ځکه دې په زمونږه منی زمونږه ایم پی زمونږه مشر دی جی زور چې کوم مطالبه کوم چې زمونږه سم مسائل دي سا هغه مون تعال کوي کو تاسو مون ته حل کلا مونږ تاسو په سوشل میډیا باندې ملګری یو په هر لیول مرګری یو چې په کم لیول تاسو مونږ تاسو سره یو
राव जी थैंक यू सर थैंक यू नंबर एक सही दूसरे में खबर आ रहा था راکھو کہ اب تک کہ بمونگا دا دو جنازگاہ افتتاح کو چیو دا پور اس خاکورتا او یو دا جدید کی چکم دا اولی زیر سے آگئی عرب ڈنڈا کی انشاءاللہ مونگا دو جنازگاہ غم شروع کو دا غین علاوہ مونگا دا بل روڈ چکم دے دا جو سے بو نگمل بابا دا لو بخی دا غو دا کور سا چکم روڈ دے ان شاء الله دا غی مونگا پروان اب تک ابتتا کو اغم شروع کو دریم خبره دریم خبره یو منٹ صبر وکړه دریم خبره د ترانسفارمر دا ترانسفارمر به ان شاء الله زولې قچارو لګما اغه به وګورو کو پرس کا 11000 لین دل تهي او دا غی نمونگا ورګا دا غی نمونگا کنیکشن ورکوي شو ان شاء الله اډیشنل ترانسفارمر بدل زبل ابتتا وکړه لا او ان شاء الله پراتون کې اب تک به پدې باندې کاروم شروع شي عزت مندو مرګرو خبرې وکړلې د کار متعلق وکړلې خو زه یو خبره کوم وغدا د چې زما سره تحصیلي درګې عوامو خویندو میاندو رونو بایګانو ډېر زیات غټ تاون کړلې وغدا دی چې د 15 کالو یو سیاستدان پریښودو او زما له وټ راکو د ایم پی اے په سیټ باندې منتخب شوم دلته الحمدلله مونږ په دې باندې فخر کوو په ضلع ملکنډ کې په تحصیل درګې کې الحمدلله ایم این اے صاحب په دې غیر موجودګۍ کې مونږ دغه شکریا ادا کوو تاسو وګورئ نن د سویګیس الحمدلله په هر ځای کې څنګه چې د روډونو کار په سپیډ سره روان دي دغه شان په سویګیس کاروم مونږ الحمدلله په تحصیل کې درګې کې په ملکنډ کې پر ریکارڈ سره دومره کار نه دي شي سونه جي ایم این اے جنید اکبر وکړو زمونږ په دې ڈی پی کې الحمدلله مونږ له 30 کیلومتر نور روډا چولې دي چې کم روډونه پاتې شي ان شاء الله په دې ڈی پی کې باغه ما چوي ان شاء الله د خپل ټینه ورنه د 15 کالو نه مخکې مخکې امید ده لانه کو چې ان شاء الله دا به مونږ کمپلیټ کوو د خلکو دا کم ستونزې چې دي کم تکلیفونه دي د روډ باغلا یا د لارو ګسو یا نور ان شاء الله دا به کمپلیټ کوو